منشیات انسان د ټولنې نه جدا کوي. افغانستان ننګرهار ولایت چارواکي د بیلابیلو سیمو نه نشیان نیولي او د علاج لپاره یې کابل ته لیږلي چې دغه شان هلته ښه علاج وشي او بیرته خپلې کورنۍ سره عادي ژوند تیر کړي. د جلال آباد ښار 100 تنه په نشهیي توکو روږدي کسان کابل ته ولېږدول شول. د ننګرهار د مواد مخدر سره د مبارزې ریاست په هلو ځلو د جلال آباد ښار د بیلابیلو سیمو څخه 100 تنه روږدي راټول او د درملنې لپاره کابل ته واستول شول. د ننګرهار مواد مخدر سره د مبارزې رئیس ادریس اپې وایي چې د یوې سروې له مخې تر 80,000 نیولې تر 1 لک پورې کسان په نشهیي توکو روږدي دي. دی وایي چې هره میاشت به تر 100 نیولې تر 200 روږدي کسان د درملنې لپاره کابل ته ولېږدوي. په ننګرهار کې هغه مخدره موادو استعمالونکي چې هغه به په لارو کوڅو کې پراته وو، ورځ تر بلې تعداد زیاتېدو. نو باوجود دې چې موږ دلته یو شفاخانه هم لرو چې تقریبا د 900 تر 200 پورې ځوانان په دې کې تداوي کېږي. ولې بیا هم دلته ظرفیت کم و او دغه د ننګرهار والي په همکارۍ باندې د مرکزي حکومت سره خبره وشوله او دغه معتادین چې دي هره میاشت یا هر 15 ورځې بعد به د دې ځینې 100 یا 200 کسان چې د ننګرهار معتادین کابل ته انتقالېږي او هلته به د دې تداوي صورت نیسي. خو په نشهیي توکو روږدي کسان بیا وایي چې د کار نشتوالی په وړاندې لوی خنډ دی. که بوختیاوې نه وي نو مجبور دي چې بیا نشهیي توکو ته مخه وکړي. چې دا نشې دا به در نه خوري. نشې چې دی اوله نقطه کې ستا اقتصاد خرابوي، په دویم دغه کې ستا عزت خرابوي، په دریم دغه کې تا د جامې نه وباسي، په څلورم دغه کې ستا د وجود هر څه د منځه وړي. الله پاک چې کوم نعمت تا ته درکړي، کو لاس دی، کو سترګه ده، کو خپه ده، کو خوله ده، کو سترګې دي، سر دی، هر څه د لاسه ورکړي، حق او فکر د لاسه ورکړي. خو د عامو وګړو په وینا نشهیي توکو روږدي کسان ونیول شي، خو بیا تر لږ ځنډ وروسته بیا هماغه کسان د ښار په واټونو کې په ډاډه زړه ناست وي او خپله نشه کوي. د حکومت دغه کړنه زه ستایم چې په نشهیي توکو روږدي کسان یې ونیول او کابل ته یې ولېږدول د تداوۍ له خاطره. خو داسې باید ونه شي چې لنډمهاله باید دوی تعقیب شي، نه باید اوږدمهاله پلان دی جوړ شي، اوږدمهاله باید دوی تعقیب شي او د دوی علاج وشي. په ښار کې نشهیي توکو ته په اسانه رسېدل هغه څه دي چې نشهیي توکو روږدي کسانو شمېر یې لا ډېر کړی دی. صداقت غورځنګ، مشرق ټي وي، ننګرهار.